नहीं है नाउमीद इकबाल अपनी कश्ते वीरां से, जरा नम हो तो मिट्टी बड़ी जरखेज ऐसा की. دا د یوټیوب سلور بټن ده. د هغه بټن ده چې څه وخت یو یوټیوبر 1,00,000 سبسکرایبر پوره کړي، بیا د یوټیوب له طرفه دا بټن ورته ملاویږي. د ژوب اوسېدونکی درویست کلن یوسف خان، نن یوسف خان چې کوم دی دغه کامیابي ترلاسه کړې ده، دغه بریا ترلاسه کړې ده چې نن یوسف خان ته دغه د یوټیوب سلور بټن ملاو شوی ده. تر ټولو له مخه خو یوسف خان مبارکي درته وایو. د یوټیوب چینل جوړولو خیال مو څنګه وکړي؟ تقریبا دا له 2021 ما له سوشل میډیا سره ډېره واسطه وه، ډېره نږدې وم. دارنګه فیسبوک باندې مې هم کار کولو، ایډیټینګ شولی، دارنګه دا کوټیشن دی په دې باندې ما کار کولو، ډېر شوق مې و ورسره. د دې له وجې بیا ما په دې باندې ویډیو وکتلې، اډیا مې ځان ته انتخاب کړله، کریټ مې کړله، خپله کټګري باندې مې کار وکړو. کومه کټګري ده ستاسو؟ ما کوټیشن کورس اکوالیزرین. او دا کوم کوټیشن چې تاسو اپلوډ کوئ یعنی کوم اکوالیزرین چې تاسو اپلوډ کوئ، دا اکوالیزرین تاسو له کومه ځایه راغی او دا ویډیو څنګه جوړوئ؟ دا ځینې خپل وي، ځینې له چیټ جی پي ټي مرسته اخلم، ځینې له سوشل میډیا ځې له دې ځې. یوټیوب چینل جوړول که څه هم د نن په وخت کې دومره مشکل کار نه دی، خو یوټیوب چینل ساتل یا پر مخ باندې بوزل دا یقینا ډېر ګران کار دی. څومره مشکل دی ستاسو لپاره په یوټیوب باندې ویډیوز اپلوډ کول او ویډیو جوړول، ویډیو ایډیټینګ کول څومره ګران کار دی؟ اول خو دلته مشکل د نیټورک دی، له نیټورک سره ډېر مشکلات ماته رامنځته سوي دي. بیا بل کې له اول وار چې وي سړي ګایډلاینز څوک نه وي، څوک ګایډ کې، بیا یوټیوب پالیسیانې وي، کمیونټي ګایډلاینز وي، هغه فالو کېدو سره ډېر مشکلات ماته رامنځته سوي دي. او فلحال دغونې مخته هم زه یې وم. او یوټیوب چینل چې کوم تاسو جوړ کړی دی، آیا تاسو یوازې یاست که څوک شته درسره؟ نه، په دې کې 2-3 ملګري نور هم مرسته راسره کوي، او له هغو سره زه هم کوم، دوی هم مرسته راسره کړې ده. ستاسو د یوټیوب چینل چې کوم دی اوس 1,00,000 سبسکرایبرز یا څه بالا 1,00,000 سبسکرایبرز دی، ستاسو څه احساسات هم دي؟ بلکل دا خو ډېر ښه احساسات دي چې ماته یو ډېره حوصله راکوي چې تر دې زه پورې 3 میاشتې کوم کار چې له ما په 1,00,000 یو کال کې غوښتو، هغه تقریبا 3 میاشتې کې ما یو ټیم ورکړلو، د کال خواري ما په 3 میاشتې کې ورکړه. او آیا د کور له طرفه په تاسو باندې یو څه بندیز، یو څه داسې تاسو ته ویلي چې تاسو یوټیوب چینل مه استعمالوئ، آیا په تاسو باندې کورنۍ خبره ده؟ سره له اول ماته خو مشکلات دا ولو چې کله ما یوټیوب ته رالم، کور والا څه سختیانې وې راسره چې یوټیوب ته له دې نه ول خبر چې آیا له دې ګټه اخیستل کېږي که نه اخیستل کېږي. او له دې سره کله به ما پټې پټې هغه کلې پیکج به مې ولګولو د یوټیوب لپاره، خو هغه ټیم ما کوروال نه خبرول په دې شیانو باندې. نو بیا چې کله ما کامیابي ترلاسه کړله، بیا دوی خپله دا راته وویلې ستا ته به م زه سټوډیو در جوړه کړم، سټوډیو کې به تا خپله لانګ شارټ ویډیو باندې به هم کار کوې، خپل کنټینټ به نور هم کریټ کوې، له دې سره به بوکس به وي، او له دې سره به ما مخته دا هم سوچ ده چې زه خپل یو ټیم جوړ کړم، په هغه ټیم کې تقریبا نیمه ایډیټینګ وکړي او راسره نور هم دارنګه ویډیو باندې کار وکړي، نیمه نور ما موټیویټ کړي. او دا وخت ستاسو څومره سبسکرایبرز دي؟ دا ټیم تقریبا 1,42,000 دی. 1,02,000 ستاسو سبسکرایبرز دی. آیا څه پیسې هم ترلاسه کړي دي که پیسې نشته؟ و له اوله میاشت تقریبا 1,00,000 ارنینګ ما ورځې کړی دی، تقریبا 2-3 ورځې له مخه ماته دا ویریفیکیشن مسله وله، ویریفیکیشن حل شو، بیا ډایرکټ د پیمنټ ماته میلاو شو. او دا کوم چې تاسو اوس خپل یوټیوب چینل جوړ کړی دی، دا یا ستاسو پر سبق باندې څه اثر اچولی دی، ستاسو پر سکول باندې یا ستاسو پر نور چې کوم زده کړې وي پر هغه باندې څه اثر اچولی دی؟ یا په دې باندې تقریبا زه په 24 ګنټې کې نیمه ګنټه یوټیوب ته ورکوم، نوره ورځ تعلیم ته ورکوم، سبق ته ورکوم. صرف نیمه ګنټه ورکوئ. او دا تاسو چې کومه ویډیوز اپلوډ کوئ که څه داسې زموږ کوم کتونکي دي، که داسې یو څه نور خلک وي چې هغه هم خاص کر د ژوب خلک چې هغه دا غواړي چې موږ یوټیوب چینل جوړ کړو، هغو ته یو څه داسې معلومات ورکولی سئ د یوټیوب کمیونټي ګایډلاینز دغه دي چې د یوټیوب دغه شی چې تاسو وکړئ کامیابي به ترلاسه کړئ، یو څه خپل اکسپیرینس کله دوی سره شیر کړئ.
اول موږ که چېرې سوشل میډیا استعمالو په کار ده موږ یې مثبت استعمال کوو د دې ګټه به دا وي چې موږ ارنینګ هم ورځو کوو بلکې نه کې موږ یې هسې ټوکو ټکالو لپاره استعمال کوو او پر مخ مو سره د تر اوسه پورې خو ستاسو 1,300,000 سبسکرایبرز راغلي دي پر مخ مو سره د آیت تاسو دا چینل پر مخ باندې هم جاري ساتاست سیر ادم دا او نور سمولګری سره یا اوس خلک سره تاسو چې اوس مرسته کوي کومک کوي هغه ځات سوي دي مخته به مې هم جاري ساتم تقریبا دا خو سلور بټن ده نور مخته مې اراده دی ډایمنډ غه ده دا رنګت ګولډن ده لاول ګولډن ده بیا ډایمنډ ده مخته به هم زه خپل له دې به ښه ارنینګ کوم مخکې کې تقریبا ډېر ټایم راځي غوښتي به زه ډېر ټایم ورکوم نو دا کوم کتونکي دي کوم خلک چې ګوري یوټیوب سره یې چېرې شوق یې هغه بیا له هغو سره زه خپله شیرینګ هم کولی شم په اخر کې موږ ته د وخت راکولو مننه پښتانه وایي چې محنت چې کوم دی هغه د ژوند ښکلا ده 23 کلن یوسف که څه هم په عمر دی ډېر کم دی لیکن شاید دا د جنوبي پښتونخوا یا د سویلي پښتونخوا واحد هغه ځوان دی چې په دومره کم عمر کې د یوټیوب سلور بټن ترلاسه کړی ده دی وایي که د جنوبي پښتونخوا نور داسې ځوانان چې کوم دي که هغه دا غواړي چې دوی په یوټیوب چینل کې ځان پر مخ باندې کړي یا کامیابي ترلاسه کړي دی له هغو سره د مرستو کولو لپاره تیار دی